سلامونه دوستانو، د پروګرام د کتونه مخکې تاسو کولای شئ چې یوټیوب ته ورشي. یوټیوب کې په پښتو تور کې ولیکئ کوناړ انزورګر، نو تاسو به زموږ چینل ته راسن راولي. نو دلته زموږ نورې ویډیوګانې دا تاسو هم کتلی شئ، خو مخکې د دې پروګرام کتلو څخه تاسو لومړی زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ، او دا پروګرامونه چې تاسو یې ګورئ د نورو ملګرو سره هم شریکوئ او شیر کوئ ورسره، چې نورو ملګرو دوستانو ته هم ورسیږي. مننه. السلام علیکم دوستانو، په دې امید چې تر دې دمه به روغ جوړ یاستئ، د صحت په جامو کې بسئ. خوږو دوستانو، کونړ انځورګر ته داسې راپورونه رسېدلي چې ځینې بې مخه او بې حیثه کسانو سرچ روان کړی، یعنې لټونې روان کړی چې کونړ انځورګر څوک چلوي او ولې خپرونې کوي، او آیا دا کوم د جواز کارت لري؟ پام کوه، ډېر زورونه سړي ملا ماتی، دې ته دې فکر وي. اے بے تپلق انسانا، اول خود درته دا وایم چې سوشل میډیا کې د کارت کوم ضرورت نشته دی. په زرهاو په لکهو خلک سوشل میډیا کې کار کوي او خپرونې کوي. آیا ته به د کومیو څخه کارت غواړې؟ او که د کارت ډېر لیواله یې، راشه چې د کارتون څخه درته خوله ډکه کړم چې دا کارت لا څه معنی لري. او بله دا چې کونړ انځورګر تر اوسه داسې کومه ویډیو نه ده خپره کړې چې د چا سپکاوی پکې وشي. که څوک ثبوت لري وړاندې دي کې. خلک وایي سړی به څوک په کلي کې نه پرېږدي، او هغه به وایي چې ما د ناوې سره کینوي. هسې بې ځایه یو او بل ته خبرې مه کوه. که ما نه پیژنې چې کونړ انځورګر څوک چلوي، زه به ځان در وپیژنم. دا مې تصویر دی او په کونړ کې به دې ډېر لیدلی یم. هر سړی په خپل کار خو پوهیږي، او هر سړی سره خپل کار ښه ښکاري. مګر ته چې دغلته ناستې، ستا دا کار نه دی. ته مهرباني وکړه چا پسې لوښې کنډولي وګرځوه، په پردي کار کې کار مه لره. او که بیا هم ونه شوې، نو کونړ انځورګر درته اختار درکوي چې تر اوسه مې کومه انتقادي ویډیو نه ده خپره کړې او نه مې جوړه کړې، خو که مې مجبوره کړې نو ډېر زر به جوړه کړم. ټول اسناد به درته په میدان کېږدم، خو خفه پدې یم چې هغه څوک چې د خولې څخه غږ نه وباسي او غلی دی او ستا په څنګ کې ناستي، ځان به ډېر ښه پېژني، هغه به راباندې رسوا او شرمنده کړي. نو ښه خبره دا ده چې شاته او مخې ته قلف واچوه او غلی کېنه. تر اوسه کونړ انځورګر په دې کارو شروع نه ده کړې، او مې مجبوره کوه چې شروع یې کړي. موږ خپل کلتوري او ادبي کارونو ته پرېږده. که د سړي زوی یې، په سړیتوب مې پوهه کړې، او که د سړي زوی نه وي، بیا به دې خولې ته زه قلف در واچوم. او د نورو دوستانو څخه هیله کوم چې تاسو خفه نه شئ. ځینې بدمخه کړی دي چې انځورګر پسې پروپاګنډۍ کوي، اوس به یې ځان پېژندلی وي، او که ونه شو نو ډېر زر او ډېر نږدې به یې تاسو هم وپېژنئ، او په تاسو به په خپله ځان در وپېژني. سړی به د دو خرو وربش نشي بیرولی، او هغه به بل ته ګوته نیسي. نو په دې هیله چې تاسو خوابدي شوي نه یاستئ، مننه د ټولو دوستانو څخه.